کما خزہ چی دا ورزو ویختو باسی محمد الرسول اللہ وی زما اللہ دی پدی لعنتی باندی لعنت کی کما خزہ چی آگے لند تنگی کپڑی اچھلی محمد الرسول اللہ وی دا اللہ لعنت دی بانی دا عبداللہ جی مسعود روایت دی او دا خزہ بجانت تا بلکل نزی السلام علیکم ملګرو جنید خان ما ویډیو لګه مکمل غوري او ضروري شیر کوي چې خلکو لورسی هغه د مخیاندو بیاندو لورسی کم چې مطلب داسې کیسه حرکت کوي ویډیو باسی یا لنګ ټنګ کپڑے کوي نور مخ کې پکې هم څه خبرې دي د خوځو متعلق نو ویډیو مکمل غوري او مخ کې ملګرو سره ضرور شریر غیر د ویډیو طرف لسو ازما مسلمانې خور چې سبا دې په جامو په لباس الله جهنم ته غورځي ازما مسلمان اورورا چې د پیسو په وجه دې الله په دنیا او آخرت شرمي ولې د پیغمبر خلاف کوي زما ورونو د نن دا باب قص وکړي کومه ښځه چې مونځ کوي او د هغې ویښته په لوپټه کې ښکاري نری لوپټۍ علماو نه بیا تپوس کوي د دې ښځې مونځ نه کېږي بالکل جی نه کېږي آخرت شرمي ولې د پیغمبر خلاف کوي زما ورونو د نن دا باب قص وکړي بازی وی یار من څه وکړو ته دا وکړه چې کپڑے ګندې ټیلر ته زما پیسې وړې نه وګدې ولې زما الله مانه خپه کیږي زما پیغمبر مانه خپه کیږي زما قبر په سبا کیږي زبردست ماشاءالله تاسو دا شارټ غونټه بیان وجدا دا سو کتر نن سبا تاسو ګورې نو به حیا ډیر زیات شوې ده که سړی دی هم دا الله پاک نه فرمانی د خو نبی فر نه فرمانی او که خزی دی هم نو دی بازارونو کې که تاسو ګورې د سړو نه زیات خزی تلې وی شاپینګ نه د سړو نه زیات خزی ګرځي بیا دا غي لباس تاسو ګورې دا غي ستر تاسو ګورې مطلب نو ډیر زیات به حیا روانه ده او څومره چې به حیا زیاتی کې نو دومره زنا زیاتی کې دومره غلط کارونه زیاتی کې او دا ټول چې کم ده به حیا چې کم ده ټول فسادونو جړ نو هغه خویان نو بیا د لزر ریکویسټ کوم پلیز چې کله بهر تاسو ځئ بهر بازار لځئ شاپنګ دپاره ځئ یا چېرته هم ځئ ضرورت مطابق لکه انسان له ضرورت پیښیږي خامخا نو خپل سطر ښه مکمل کوئ چې دا بد نظرونه په تاسو باندې نه راځي یو کلو وښی هغې له څومره ډېر مچیان راځي ګندګري ول راځي مختلف ګندګري هغه غوښې له راځي او چې کله یو غوښه یو د خوراک شی وي اته پټ کې اته کور کې نو هغې له بیا ګندګري نه راځي تاسو وګورئ دې ګندګري سره بد نظرونو سره د انسان د مخ نه مطلب چې کوم نور وي د انسان د مخ نور هم ختمیږي نو کوشش کوي چې داسې ګندګري مه پیلاوئ مطلب بې حیایي مه پیلاوئ د فساد جړه مه جوړیږئ نو الله پاک به مو په دې دنیا هم کامیابي الله پاک به مو مخکې نور راولي او په هغه دنیا به هم الله پاک کامیابي درکوي کومه ښځه چې په دې دنیا باندې مطلب داسې جون تیر کړي چې د الله پاک د احکاماتو مطابق د خوږ نبي حضرت محمد صلی الله علیه و سلم سنت طریقې چې کومې وي په هغې باندې جون تیر کړي نو الله پاک په هغه دنیا هغه ښځې له ډېر زیات انعامات ورکوي او داسې ما هم اورېدلی دي چې یو د بدعملې ښځې د لاسه به څومره ګڼ تعداد کې سړی دوزخ لځي د ښځې ته لاسه به ډېر تعداد کې مطلب سړی دوزخ لځي دا یو شړ غونډې بیان ما وي تاسو سره هم شریکم تاسو هم وګورئ نن سبا د ارویزي ویښتل او دا مختلف میک اپ وغیره چې کوم دي دا انسان دی که څه ګناه نه محسوسوي اړو څه ګناه ولاړو ښکاري نه نو ډېر څومره لوی غذاب دی د ویډیو کتلو ډېره زیاته مهرباني ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ جنید خان آفیشیل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لیک کړئ ډېره زیاته مننه والسلام